قيمه فروجه تريد انا اجازه ما في سنه دراني مسو لا تشد سير الصليط انا مالته وغريب سلور سره په کابل کې ده صحیح هو کنه دا څنګه حساب ده ته څونه ګرا خرڅه ده سواله نو موږ وایو چې مالټو باغ ته راشو چې مالټي لګر ځانې ده د قیمت څه اخر سو کیږي ته په کې څه وې ته مو قیمت وایې قیمت دا غدا کنه دام خدای شلي باندې پام دا دوړه کې دا یو ما والا په فیږي والا جفت واته او دا خاګین دی خدا خاګین دی او سید دا واخله دا تاسو سره واخله مونږ یاد نه خاګره من دبره ز سو در کیله د شکول نه واته وای وا خزان ته وایم در نیم سو در نیم سو نو تا ته ول دیر در کی ابل ته خود نیم سو ور کی نه حاضر وای کا تا ته سو در کی
يا لك هذا خويا وش هيدا نيا بس تسيدنا ويا بدينا. نا سيد أمدا غسيل. شو دركي؟ درينيم سو. غير الدم اللي ده بس.